بسم الله الرحمن الرحیم. یو ډیر اهم ټاپک تاسو به داغي بار بار یو نوم اوریدلی AMU اټامیک ماس یونټ شارټ کټ وته وی یونیفاید ماس یونټ. په اصل کې د دې ضرورت ولې راغی دا څه دی او دا موږ ولې زده کوو نو هغه لوجیک دا دی. موږ ته پته ده چې کله موږ ماسز میجر کوو په SI سیستم کې نو د هغې لپاره یونټ شته کیلوګرام، خو په مایکرو لیول سپیشلی زه به یم اټامیک لیول. زه چې کله په اټامیک لیول ماسونه سټډي کوم نو اټم په خپله یو ډیر سمالست پارټیکل دی. اټم په خپله نو چې په ده کې دننه څوک دي لکه پروټان، نیوټران، الکتران، نو د هغه ماسونه به څومره کمي. it means that که زه سپیشلی اټامیک لیول ته ځم، اټامیک سپیشل یو برانچ زه اټم کې سټډي کوم نو د هغه لپاره داسې یو یونټ پکار دی چې زه پکې د هغه ماسونه ډېر په اسانۍ باندې ډسکس کړی شم. نو د هغو دپاره یو یونټ سلیکټ کړی شوی دی چې هغې ته AMU وایي. کیلوګرام ولې سلیکټ نه شو؟ کیلوګرام ولې موږ لږ دا کړو چې هغه د عام کوانټیټیز دپاره دی. نو د ده لپاره یو سپیسیفاید یونټ موږ ډسکس کوو چې هغې ته وایي AMU. 1 AMU مطلب 1 اټامیک ماس یونټ. نیکسټ کوېسچن، دا د چا نه جوړ کړی دی؟ دا د کاربن چې کوم یو د ټولو نه سټیبل آیسوټوپ دی چې هغې ته کاربن 12 وایي، د هغه نه په هغې کې لوجیک سره کاربن 12 ایگزیکټلی 12 دی او انتهایی سټیبل مې وي چې دا ټول نه کې زیات سټیبل دی. اوس بله په دې کې بله خبره به څه شي؟ دا 1 AMU د څه ته ویلی کېږي؟ څومره ماس ته؟ نو د کاربن 12 دولسمې حصې ته. دا خبره واورئ، ګورئ، د کاربن 12 دولسمې حصې ته. سر څه مطلب؟ که ته وایې کاربن 12 دی، کاربن 12 دی، د 12 مطلب د ده ماس نمبر 12 دی او د اټامیک نمبر 6 دی. شپږ پکې پروټان دي او شپږ پکې نیوټران دي. نو که زه تا نه انډایرکټلي تپوس وکړم په ده کې د نیوکلیان څومره دي؟ نیوکلیان 12 دي. نو چې ته وایې دولسمه حصه، 1 over 12 of carbon 12 موږ ویلې، نو دولسمه حصه سب دولسمه څه شو؟ خو لکه د یو نیوکلیان ماس 12 نیوکلیان دي نو د چا؟ نو یو څوک شو؟ نو سر یا پروټان او نیوټران. نو انډایرکټلی زه تاسو ته ګورئ دا هم ویل غواړم په اسان الفاظو کې چې دا 1 AMU ماس په د پروټان د ماس تقریبا برابري او یا به د هغې نه لږ سی وایي. انډایرکټ مطلب دا شو. ولې؟ دا د کاربن 12 څویمه حصه ده؟ دولسمه. نو چې دولسمه حصه ده مطلب دې کې به 12 نیوکلیان وي. نو د هغې 12 نیوکلیانو دولسمه حصې ته وایي. نو چې دولسمه حصې ته وایي نو مطلب هغه دولسم نمبر نیوکلیان هغه یا پروټان یا نیوټران. جو که ټول پروټان وایي موږ ته وایي چې هغه د یو پروټان ماس ځکه 12 پوهېږو، خو نه دا خو نیوټران سره هم دي. نو زه به څه یم چې دغه ماس په کیلوګرام کې دا 1 AMU ماس نه دی، دا په کیلوګرام کې د پروټان د ماس نه لږ شانتې سی وایي چې تا ته دا پته په ذهن کې. ښه جی، یونیفاید اټامیک ماس یونټ. It is used to express the relative mass of atoms. دې ته دا ریلیټیو ځکه وایي چې دا به زه د کاربن 12 دغه یو اټم سره ریلیټ کوم، د هغه سره به کمپیریزن کوم د نورو، ځکه ورته بل څه نه ویلی کېږي، ریلیټیو ماس یونټ ورته هم ویلی کېږي د هغه په لحاظ سره. ښه د کاربن 1 over carbon 12 د هغه دولسمه حصه. 1 atomic mass unit is equal to 1 نو څه دی؟ 1 over 12 of mass of carbon 12 atom. تاسو ته ما د هغې لوجیک وي چې کاربن 12 وي نو ماس نمبر 12 نو 12 نیوکلیان دي، نو تقریبا د یو نیوکلیانو ماس، تقریبا د یو نیوکلیانو ماس یا پروټان یا خو چونکې د نیوټرانو ماس د پروټان نه لږ شان نو د اکچوال به راځي هغه ورجتن د یو پروټان د ماس نه لږ سیوا چې دا تاسو ته پته وي. ښه، او د نیوټران د یو نیوټران د ماس نه لږ کم چې دا ښه نو غوږ کېدی. 1 AMU څوک شو؟ 1 over 12 of so mass of carbon 12. نو سره څوک دی؟ دا دی. دا ته ما ګوره انډایرکټلی په یو ځای کې لیکلی هم دی، ته په ذهن کې راوله ماس of پروټان څه راوله؟ لکه 1 AMU په کیلوګرام کې څومره دی؟ نو څه ګرانه خبره خو نه ده، ما ته د پروټانو ماس په کیلوګرام کې معلوم دی، نو د هغې نه څه لږ شانتې سیوا به راځي. انډایرکټلی مطلب دا شو. نو دا به یې څه وایي؟ 1.66 into 10 power minus 27 kg. که تاسو وګورئ
دا 1 AMU تاسو تقریبا یاد ساتئ د چا ماس پروټان ماس د چا ماس د پروټ نو که څوک وایي 1 AMU ماس په کیلوګرام کې څومره دی نو انډایرکټلی د یو پروټان ماس تقریبا هغه دا شو. ها اوس که په دې ځای کې تاسو لږ ما په غور واورئ او نو مطلب ډېرې مسلې به وحل شي په ډېرو ځایونو کې. ښه جي د الکترون ماس راته ولي اوس ګورئ ښه درې خبرې به زه په یو ټایم ایکسپلین کوم. درې د الکترون ماس په SI سیستم کې څه دی یعنی په کیلوګرام کې. د الکترون ماس په AMU کې څه دی او دا کته وی دا ماس دی نو د ماډرن فزیکس مطابق دا انرژي څومره ده. دا درې خبرې به ایکسپلین کوم. لکه ته الکترون دی او نو د الکترون درې خبرې د ماس په SI سیستم کیلوګرام کې د ماس په AMU کې کته دا ماس دی نو د آینسټاین مطابق دغه څه انرژي به وي نو E is equal to MC square دا چې کنورټ کم نو دغه به انرژي څومره دا ټولو پیژنئ نو وکړئ. ماس اف الکترون دی 9.11 into 10 power minus 31 کیلوګرام. وس کدا ته AMU ته اړئ نو 0.0005485 AMU کزان ته اسانوي ډیسیمل سلورین سے دی خوراولی ساینټیفیک نوټیشن سبا دی جوړ شي 5.485 into 10 power minus 4. په ماته څه اعتراض نشته. ها د چا دا کوېسچن دا څنګه راغی د دنه لیټ سپوز دا دنه څنګه راځي دا ردی څنګه راځي 1 AMU دومره کیلوګرام دی. اصل لږ سوچ وکړئ نو یو کیلوګرام څومره AMU دی نو دا ته ډیویژن ته راړی که نه راړی نو سمپل لاجیک دا راواله او په ده باندې څه کا ډیوایډ که دا به راشي. سمپل لاجیک څوک کوي داسې وکړئ. ښه اوس ستا سره دا ماس په کیلوګرام کې شو دا ماس په AMU کې شو. اوس ته دا انرژي څومره ده نو که ته د آینسټاین دا به ورته د آینسټاین په طریقه اوس کیلکولیټ کې نو وکړئ دا ماس په راوالي دا په څه کې دی کیلوګرام کې په څه کې بوله ضرب ورکړئ په C سکویر کې E is equal to یعنی دې ماس له په څه کې ضرب ورکړئ دې او لږ ورکړئ کیلوګرام والا په C د C ویلیو 3 multiplied by 10 power 8 او سکویر چې سالف کې د خبرې ته لږ نو زه دلته کې لږ درته کوم دا نور بیا وکړئ غوږ کېدی ښه. فار ایگزامپل نوټ که زه تاسو ته یم چې څه به راولئ ماس که هغه د هر چا دی په څه کې به یې راولئ په کیلوګرام کې. اوس که ته انرژۍ ته کنورټ کړې نو ستا سره به دا انرژي راوځي په جول کې په څه کې بیا به هغه جول والا انرژي راوالي او په چارج په الکترون باندې وي ډیوایډ کړي نو چاته به واوړي الکترون وولټ ته چاته او بیا په کې ډیسیمل یو چل وکړي ډیسیمل अब डिसिमल बाद इस चलो कि योशपग इनसे अखवावे से अखवानो 10 पावर 6 पर आशी और जो 10 पावर 6 पर आशी नो मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट जाता है मुंग आम तौर पर मुंग पर दी साबित चैप्टर की गोरे दो खबर डारी की उसको मासूनो बजा पर एमयू की अखलम और आगा एनर्जी पर मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की अखलम जाता है उसका पता ही नो लॉजिक दाशो मत उस तो तरीक़ों भी आगे तक वकी दी कोशिश खाके लबी आज़म नो खबर भी दवा करा د الکترون ما ها کسو کوئی سر ودی کې بل خبر ته وکړي دی ها 1 AMU ماس دومره کیلوګرام دی او ټیک تا کسو کوئی دا 1 AMU دا یو AMU ماس انرژي څومره ده سب د ندی چلو کې دا راوالی دا کاریږي تا او سی چل بو کوي په C سکوير کې بوله ضرب ورکړي تاسو دقه په C سکوير کې ولا نو 1 AMU ماس په انرژي کې دا څنګه راځي نو دې چلو کې دقه یو به انرژي معلومه کې انرژي به څنګه معلومه د ماس لبې چلو کې په C سکوير کې بورلا ضرب ورکړي نو دا 1 AMU چې کوم ماس ده دا په کیلوګرام کې تالي کله نو دا به انرژي کې راشي او انرژي په څه کې راشي په جول کې بیا کې ته اړه چاته به اړه الکترون وولټ تا نو څه چل بو کې په چارج اپ الکترون باندې وای ډیوایډ کې یعنی 1.6 into 10 power 19 دا به څه ته واوړي الکترون وولټ او ډیسیمل به کې شپږ انسي بیا خو بوزي نو میګا الکترون وولټ نو کیسه دي شو کزه د الکترون د خبره کوم خاله د خبره دا شو اوري 1 AMU ما څومره کیلوګرام دی 10 power minus 27 کته وی چې دا انرژي څومره ده دا انرژي څومره ده ناغه ته وکړي دی دا صبح دا کنورټ کې دلو په C سکوير کې ضرب ورکړي زه د AMU ولا خبره کوم دله چې تاسو دله چې تاسو ضرب ورکړي نو سر دا غینه بس انسر راځي نو دې ته وګورئ نوٹ 1 AMU دا انرژي څومره ده انرژي نو تاسو چې دله په
په سی سکویر کې ضرب ورکړئ څه انسر به راشي 1.492 انټو 10 پاور ماینس 10 جول. دا مه هېروئ. 1 AMU ماس انرژي څومره ده؟ انرژي نو دا انرژي ده په څه کې؟ په جول کې. دا راوالی په چا باندې ډیوایډ کوي؟ په چارج اپ الکترون. نو څه ته به واوړي؟ الکترون وولټ ته، او ډیسیمل به دې خوا راوړئ. نو څه انسر به ستاسو سر راشي 931.5 میگا الکترون وولټ. دوه خبرې شوې. 1 AMU ماس په کیلوګرام کې دا دی، او دغه 1 AMU ماس په انرژي کې څومره دی؟ 931.5 میگا الکترون وولټ. د دې پیدا په دې چپټر کې صحیح وکړي دی. زه به ټول ماسونه بوزم ډایرک دغه ته AMU ته یاد ساتئ، او بیا چې ډایرک انرژي معلوموم جو 1 AMU د څه برابر دی؟ جو ډایرک په لپاره کې ضرب ورکم انسر به په انرژي کې راوځي. دې خبرې ته بیا وګورئ. فار ایگزامپل لکه زما سره به راغلی یو څیز به راغلی لکه ستاسو ته 4.8 AMU. لیټ سپوز دا خو په ماس دی. AMU خو د ماس یونټ دی. یو مطلب دا انرژي څومره ده؟ نو ډایرک زه به دې 4.8 له پسې کې ضرب ورکم په 931.5 کې. نو دا به انرژي ته اوړي. دا ګوره تاسو ته پته ښه جي. د چا خبره کوم؟ الکترون. د الکترون ماس دا په څه کې دی؟ 9.11 10 پاور ماینس 30. دا په څه کې دی؟ کیلوګرام کې. د دې مې ته ګوره طریقه وښوه. که څوک کوئی دا AMU ته څنګه وړي، نو دغه دا چې څومره ماس دی دا په ده باندې ډیوایډ کوي په دی. نو د هغې نه به څه انسر راغلی 0.0005485 AMU یا یو. دا انرژي څومره ده؟ اوس کته چې دا انرژي څومره ده، نو ګوره که زه ډایرک کوم 1 AMU څومره انرژي وه؟ 931.5. ډایرک ولا پای کې ضرب ورکړئ دا انسر به راشي 0.511 او څو. که تاسو د په ځکه ډیسکس کړی مو پیر پروډکشن او پاره کې د یو الکترون هغه انرژي چې وا فایده کې دا 0.511 میگا الکترون وولټ. مخکې زو د چا خبره کو؟ ماس اف پروټون. د پروټون ماس په کیلوګرام کې دومره دی. مخکې کته AMU ته اړې هغه پروسس بو کې د پروټون هغه ماس پر راول او په د باندې وایسه کې ډیوایډ کی. نو چې ډیوایډ کې د انسر بدن پس یاد ساتي. زه بدن پس پروټون په کیلوګرام کې ورنه اخلم په دې چپټر کې. زه به پروټون په دې کې اخلم. که څوک کوئی یو پروټون دومره AMU، څوک کوئی دو پروټون د لپاره 2 کې ضرب ورکړي هغه به 1.007276 AMU. کته انرژي څومره ده؟ نو ما ته ډایرک دا 1 AM د دې AMU مطلب پس کې ول ضرب ورکا په 931.5 کې. دیس از د انسر 938.272 میگا الکترون وولټ. ټول خبرې به یاد ساتو. پروټون ماس دا په کیلوګرام کې، دا هم ماس ته په AMU کې. او کته یو پروټون زه ماډرن فیوز صاحب انرژي ده، او یو پروټون خو انرژي ده. نو دومره انرژي ده 938.272 میگا الکترون وولټ. چا خبره کو؟ ماس اف نیوټرون. د نیوټرون ماس تاسو ته پته ده په کیلوګرام کې دا دی 1.67493 انټو 10 پاور ماینس 27 kg. کته AMU ته اړه طریقه مې ته خولي ده په دې باندې ډیوایډ کړئ. نو 1 هغه د پروټون نغله 1.0072 دا راغله 1.008 لکه سیوا دی 665 AMU. کته انرژي ته اړه د دې AMU مطلب پس کوله ضرب ورکا په 931.5 کې. دا انرژي ته اوړي او بیا ساتي. अब زمون سره یې د پروټون د پارسان سره راغی 939.56. نو ګوره ټول بیا ساتي. د الکترون ماس د الکترون څومره انرژي ده؟ میگا الکترون وولټ. دا د پروټون شو 938.272 او د نیوټرون څه شو 939.565. کلیر دا خبره؟ نو چې تاسو ته د الکترون د پروټون د نیوټرون خاص کر په دې چپټر کې مخکې پروټون او نیوټرون د یو پروټون ماس په AMU کې سره او دا څومره انرژي ده، ډایرک د یو نیوټرون ماس په AMU کې سره او دا څومره انرژي ده چې دا راته ډایرک یادي.